بازدی سټوډیو کې مزاحمت شي بر هر کله کوم سلامونه. د امریکا د متحده ایالاتونو دفاع وزیر وایي په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شمیر کمیدل له طالبانو سره د احتمالي سولې له تړون سره ارتباط نه لري. مارک اسپر د دوشنبې په ورځ رویټرز اژانس ته وویل شای پرته له دې چې د سولې خبرو ته وګورو د خپلو پوځیانو شمیر په افغانستان کې کم کړو. بل لور ته د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ افغانستان ته خپل سفر بریالی بللی. ډونالډ ټرمپ بریتانیا ته د سفر پر مهال د دوشنبې په ورځ افغانستان ته د خپل سفر ستاینه وکړه. دوی د ناټو په سرمشریزي کې د ګډون لپاره لندن ته رسېدلی دی. ټرمپ وایي د افغانستان له ولسمشر اشرف غني او هلته د امریکایي ځواکونو له لیدو خوښ دی. د امریکا ولسمشر د پنجشنبې په ورځ په یوه نایلان سوي سفر افغانستان ته تللی و. ده په بګرام کې د وینا پر مهال دا ژمنه وکړه چې په افغانستان کې به د خپلو پوځیانو شمیر 8600 ته راکم کړي، خو په دې برخه کې یې نور جزئیات نه دي ورکړي. د اوس لپاره په افغانستان کې شاوخوا 10000 امریکایي سرتیري شته. د ناټو تړون د نه ویشت غړو هیوادو مشان په لندن کې دي. دوی د دې تړون اویایم کلیز المانځي او د دوه ورځنۍ غونډې په ترڅ کې به د افغانستان په اړه هم خبري وکړي. له لندنه د ازادي راډیو له خبریالي فرشتې جلال زی څخه نور جزئیات اخلو. د ناټو تړون د غړو هیوادونو مشران دلته په لندن کې راغونډ شوي دي او پر نړیوال امنیت خبرې کوي. نن او سبا به د دوی د بحث یوه عمده مسله په ختیځ اروپا کې د روسیې د فعالیت پراختیا وي. د ناټو تړون د عمومي منشي مرستیال ویان پرون ازادي راډیو ته وویل چې دوی به پر افغانستان خبرې کوي او په افغانستان کې لخپل تعهد څخه به یو اربیام لاټړ کوي. ناټو تړون په 1949 میلادي کال کې تر دوهمې نړیوالې جګړې وروسته جوړه شوې ده. د امریکا د متحدو ایالاتو جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ د نننیو غونډو له مهمو میلمنو څخه دی. د ډونالډ ټرمپ او د ناټو عمومي منشي یون ستولتنبرګ په افغانستان او په نړۍ کې په امنیتي مسایلو کې د ناټو تړون له ماموریته کلک ملاتړ کړی دی. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي دی چې احتمالا ایران د مظاهرو په ترڅ کې په زرګونو کسان وژلې دي، خو ایران دا تورونه په کلکه رد کړي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ نن په لندن کې وویل چې ایران د دې لپاره پر خلکو انټرنیټ قطع کړی دی چې خلک ونه ویني هلته څه روان دي. و امیدواریم که این تعداد معدود بل لور ته په تهران کې په دې خبرې غونډه کې د ایران د قضایه قوې ویان ویل چې دا خبره یو مخطر واغ ده چې دومره کسان په ایران کې په مظاهرو کې وژل شوي دي. که اعداد و ارقامی که توسط گروه های معاند اعلام می شود کذب محض است. خو غلام حسین اسماعیلی په خپل د مظاهرو په ترڅ کې د وژل سوي شمیر یاد نکړ. د ویل چې اکثره نیول سوي اعتراض کوونکي بیرته خوشی سوي دي. دا مظاهرې د ایران په بیلابیلو شهرونو کې د نومبر په 15مه وروسته له هغه پیل سوي چې حکومت ویل د تیلو بیې درې برابره زیاتوي. د بخښنې نړیوال سازمان ویلي دی چې تر یوې اونۍ په لږ موده کې په ایران کې د مظاهرو په ترڅ کې لږ تر لږه 208 تنه وژل سوي دي. عراقی محصلانو نن په بصره ښار کې لاریون وکړ. دوی پروژو تش تابوتونه یوړل چې د عراق په بیرغ کې پوښلی و. دا د هغو کسانو تصویرونه دي چې د محصلانو په باور د مظاهرو په ترڅ کې وژل شوي دي. عراق کې نه غواړو یو سیاستوال هم چې له 2003 کال راهیسې په سیاسي بهیر کې حضور لري بیا مشر شي. لومړی غواړو چې هغوی له واکه لرې کړو، بیا یې عدالت ته راوړو. په عراق کې د اکتوبر له پیله اعتراض کوونکو مظاهرې پیل کړې دي. دوی وایي له پراخ فساد او بیکاري نور ستړي شوي دي. د رویترز آژانس په استناد د اعتراضونو له پیله عراقي پوځیانو تر 400 ډېر کسان وژلي دي. د راپورونو له مخې تر 100 ډېرو امنیتي ځواکونو هم له اعتراض کوونکو سره د اخو ډب پر مهال ژوند له لاسه ورکړی دی. د ناکرارۍ له امله د عراق صدر اعظم عادل عبدالمهدي استعفا کړې ده. تقدیم استقالته طالبا من الكتل. ليونيل ميسي د 2019 کال د فوټبال د سرو زرو توپ خپل کړ. دا شپږم ځل دی چې د دا ویاړ په برخه کړی دی او بل هیڅ لوبغاړي تر اوسه دا جایزه شپږ ځله نه ده ګټلې.
دوه دیرش کلن یونل میسی په پاریس کې تر جایزې وروسته د خبریالانو په منځ کې: ما دا تصور نه کوو چې زه به د سرو زرو یو توپ ګټم. خو دا د خوښۍ ځای دی چې دا یوازې زه یم چې شپږ ځلې مې دا جایزه خپله کړې ده. میسی د ارجنټاین د ملي ټیم لوبغاړی روان کال د بارسلونا لپاره په 9-5 لوبو کې 46 ګولونه تر اوسه کړي دي. میسی تر دې مخکې په 2009 لسم، 11 او 12 کلونو کې د سرو زرو توپ خپل کړی و، او بیا یې په 2015 کال کې دا ویاړ په برخه سو. په ښځینه لوبغاړو کې د دوشنبې په ورځ په پاریس کې د سرو زرو توپ د امریکا د متحده ایالاتونو د فوټبال دې لوبغاړي میګان راپینو ته ورکړل سو. دا دوهم ځل دی چې د کال د غوره لوبغاړي دا جایزه ښځینه لوبغاړو ته هم ځانګړې کیږي. د فرانس دی فوټبال په نوم مجله هر کال د سرو زرو توپ د فوټبال هغه لوبغاړي ته ورکوي چې د نړۍ د بیلابیلو برخو ورزشي خبریالان یې غوره کوي. مننه چې په دې خبري ټولګه کې را سره وي. دا خبرونه د ازادي راډیو .org سربیره په فیسبوک کې لیدلی شئ. په مخه مو شه.